الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول يصوم. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيت في شهر أكثر منه صياما في شعبان. فاستحمد الله ندرد بنبي كريم صلى الله عليه وسلم ماندي زماد إسلام محترم ومعزز ورنو دا حديث نبي كريم صلى الله عليه وسلم تي إمام بخاري وإمام مسلم ذكر كده دي او په خپل کتابونو کې نقل کړی دی. نن زوند دی بیان په دې عنوان باندې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې میاشت شعبان کې کوم یو نیک اعمال چا غډیر کول. هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې الله ته صغایر او کبایر معاف کړی دی او هغه یو معصوم بنده دی او الله رب العالمین د انسانیت هدایت لپاره لیږلی دی او د امت د درجاتو د بلندو دپاره چې د انسانانو د مسلمانانو هغه نیک اعمال سوا کې چې په هغې سره د انسانانو درجې اوچتیږي. اوس دا میاشت شعبان چې ده په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه اعمال چې هغې به ډېر کول نو د ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها نه هغه روایت دی. هغې نه تپوس چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت مبارک په میاشت شعبان کې ام المؤمنین فرمایي وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میاشت شعبان کې هغه روجی نیولې. موږ به ګمان کوو چې دی به چرته دې روژه ماتې نه کړي او دا میاشت به ټوله روژه نیسي. موږ وی کېدی چې دا روژه به دا میاشت ټوله برابرې کړي، خو کله کله به بیا داسې افطار وکړو چې هغه انقطاع بیا وکړله او دغه شان نبی صلی الله علیه وسلم به بیا روجې نه نیولې. موږ به دا ویل چې ګویا کې دې روجې پرېښودلې. دې فرمایي چې وما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ده لیدلې په څه باندې استکمله صیام شهر قط الا رمضان. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا ام المؤمنین چې هغه کوم حکایت کوي او کوم موږ ته بیان کوي هغه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کور بنده ده او د هغه کور والا ده او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حال باندې خبره ده، هغه وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دا د مکمل د میاشت روجې نه نیولې بغیر د رمضان نه. څومره روجې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکمل میشت نیولی دا هغه میشت رمضان ده. او بیا ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه لیدلی ما رأیته فی شهر اکثر منه صیاما فی شعبان. او د نبی صلی الله علیه وسلم عادت مبارک بداو چې د کال په دولس میشت کې چې څومره میشت دي په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم یو میشت کې دومره زیاتې روجې نه دي نیولی بغیر د شعبان د میشت نه. روزه دی له وسو هغه میاشت چې میاشت شعبان ده، ام المؤمنین چې کومه خبره ذکر کړله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هیڅکله یو میاشت روجې هغه نه ده پوره کړې، ټولې دېرش روجې نه دي نیول د هیڅ یو میاشتې بغیر د رمضان نه. او په ټول کال کې چې زیاتې روجې نیولې دي
په کومه میاشت کې چې میاشتې نه ده پوره کړې چې هغې ته ویل کېږي میاشت شعبان. دا د شعبان میاشت چې ده دا د رمضان نه یو میاشت مخکې ده، او دا هغه میاشت ده چې د رمضان پسې هغه ورته میاشت ده چې رمضان نه مخکې راځي. نو دا روجې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیولې، دا هغې خصوصیت او دا هغې حکمت او دا هغې د روجو د کثرت دا هغې فواید. اول دا چې دغه حدیث چې بیان شو، دویم حدیث کوم راځي چې هغه حدیث مسلم ذکر کړی دی امام مسلم خپل کتاب کې، او دا هغې سند رسول دی ابي سلمة اغفر ما ويتي وسألت عن عائشة رضي الله تعالى عنها إماد أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تبوسك عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم ده رجو باركة نبي كريم صلى الله عليه وسلم بني ولي، فقالت أغيويل إماد تبوسك ناغمة جواب راكو وكان يصوم حتى نقول وی هغی به روجې نیولې تر دې چې مونږ به دا خبره ویله، زمونږ به ګمان دا شو قد صام چې نبی صلی الله علیه وسلم بس روجې نیولې دي، ویفطر حتی نقول قد افطر، او کله به دومره روجې هغه پرېښودې میاشت شعبان کې چې مونږ هم دغه یو روجې نیولې ده او نورې نه دي نیولې. اخري کې ذکر کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه رجو بارکی هغه چې دو ولم اره صائما من شهر قط اكثر من صيام من شعبان، وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ نه دلله په ډېر رجو نیولو باندې هیڅکله بغیر د شعبان د میاشتې نه، چې شعبان کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه روجې زیاتې نیولې. وی کان یصوم شعبان کله کان یصوم شعبان الا قلیلا، کله کله به یو شعبان کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر روجې نیولې او کله کله به یې نیولې. رونو دا یاد ساتئ چې میاشت شعبان چې ده دا د رمضان دپاره یو مقدمه ده، او دغه مقدمه چې وي نو دا چې کوم یو انسان عمل کې د هغې فواید دپاره د هغې باره کې دنیا فواید دی. رومبه فدا لکه مثال به تور باندې چې دا ذکر کی اهل العلم، وی دغه روجې نیول چې دی کوم چې شعبان کې نیول کېږي، نو دا داسې یو مثال لري لکه څنګه چې انسان د مانځه د پرز مانځه نه مخکې سنت کوي، لکه د ماسپخین مونځ دی یا د سحر مونځ دی، سحر نه مخکې دوه رکعت سنت کول دی، دغه شان د ماسپخین مونځ کول دي څلور رکعت فرض، دغه نه څلور رکعت مخکې سنت کول دي، دغه شان نور مونځونو کې دا یو مثال یو مقدمه ده. نو کله چې انسان روجه نیسي نو روجو دپاره چې کوم دی هغه چې کامله میاشت نیسي هغې دپاره د یو مقدمې ضرورت دی، لکه څنګه چې یو سړی چې کوم دی سنت کوي مانځه دپاره مخکې، او دغه شان یو حکمت یې بیان کړی دی اغه اهل علم چې کوم دی اغه ذکر کړی دی چې دغه روجی مثال داسې لري، داسې یو مثال دی. ایو مثال بل ذکر کړی دی لکه څنګه چې د رمضان نه وروسته د شوال میاشت کې خلک شپږ روجی نیسي، اغه شپږ روجی چې دی مثال وی داسې دی لکه څنګه چې سړی د فرض مان وروسته سنت کوي. رونو دغه روجی نیول دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امر باندې، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په عمل باندې، د هغې قولي او فعلي عمل باندې انسان ته په دنیا او آخرت کې اجر میلاویږي. انسان د پاره فرصت دی، یو تدریب دی، یو اجر میلاویږي، او د انسان درجات په چکم دغه بلندیږي. نو کله چې انسان ته الله رب العالمین صحت ورکړي په کار چې دغه عمل چکم دی وکي او د دې درجې بلند شي. رونو دا جون به بیا دا زندگی به، لیکن طاقت باندې نه چې روجې ونیسي. دغه روجې د شعبان براشي خو ته بنې، دغه د شعبان روجې به تیریږي
ستاب تمنا دا چې دا روجي ونیسم لیکن بیا به توفیق نه رون د مخکې د مرګ نه مخکې د دې نه چې بیماری راشي او الله تعالی صحت درکړي دې روجو باندې دغه شان عمل کول پکار دی چې ستا درجه په غسر بلند شي. الله دې موږ توفیق راکړي چې موږ دا روجي ونیسو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ.